سلامونه نیکي له دوستانو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ بایست لکه څنګه چې پوهېږئ دوستانو زموږ د انډیکیټرانو بخش دی دوستانو نو په نننۍ ویډیو کې به دوستانو د مکډي په باره کې یا MACD په باره کې چې دا هم یو انډیکیټر دی معلومات درکړم دوستانو که چیرې دوستانو تاسو زما مخکنۍ ویډیو وي د انډیکیټرانو په بخش کې نه وي لیدلي دوستانو نو د هغه ټولو لینک لاندې په ډسکرپشن کې درته پرېږدم دوستانو کولی شئ هغه ویډیو وي سره وګورئ ځکه چې دوستانو تاسو نسئ کولی یوازې د یوه انډیکیټر پر بنا باندې ټریډ واخلئ دوستانو که چیرې تاسو غواړئ ټریډ واخلئ او د ځان لپاره یو سټریټیجي جوړه کړئ نو تاسو باید حتما دوه انډیکیټره استعمال کړئ او د هغه رقم د هغو سره پرایس اکشن کار کړئ دوستانو د هغه رقم کولی شئ د چټ پیټرن څخه یا د کینډل سټیک څخه د دې ټولو شیانو څخه استفاده وکړئ د ځان لپاره یو سټریټیجي جوړه کړئ او د هغه وروسته کولی شئ ټریډ واخلئ دوستانو نو که چیرې تاسو زما مخکنۍ ویډیو وي مخکني کورسونه نه وي لیدلي دوستانو نو کولی شئ زما یوټیوب چینل ته ولاړ شئ او مکمل کورسونه دوستانو په پلی لیست کې وګورئ او دوستانو بله دا خبر دوستانو چې مکډي هم یو د مهمو انډیکیټرانو څخه دی چې نن غواړو د همدغه مکډي په باره کې یا MACD په باره کې معلومات درکړم دوستانو نو راځو چارت ته او په چارت کې به MACD انډیکیټر وپېژنو دوستانو تاسو زما د کمپیوټر سکرین وینئ او دلته چې د لاندې تاسو وینئ دا MACD انډیکیټر دی دا چې دا څنګه کولی شو خپل په چارت کې ولګو نو راځو د انډیکیټر سیکشن ته او په دې ځای کې لیکو MACD نو په دې سره تاسو دلته وینئ مووینګ ایوریج کنورجنس ډایورجنس نو که چیرې تاسو غواړئ دا خپل په چارت کې ولګوئ فقط کلیک پر وکړئ دوستانو ستاسو په چارت کې به دا اډ شي او دا کوم د سټارټ بټن چې دی په دې په کلیک کولو سره دا ستاسو فیوریټ ته اډېږي چې بیا هر وخت کولی شئ د دې سره په اسانۍ سره کار واخلئ ښه راځو دوستانو دلته ګورو لومړی د دې سیټینګ ته راځو په سیټینګ کې به وګورو دوستانو چې د سیټینګ په څه شکل سره دی دلته چې تاسو وینئ دا لومړی هیسټوګرام دی په دې سټایل کې دوستانو هیسټوګرام دا کوم سره او زرغونه لاینونه چې تاسو وینئ دا د ولیم په شکل سره دې ته هیسټوګرام وایي دوستانو که چېرته غواړئ ایسته کړئ نو ایسته کولی شئ که غواړئ پرېږدئ پرېښولی شئ او د دې کلرونه هم دلته ورچینجولی شئ او دا بل بلو لاین چې تاسو وینئ دوستانو دا د مکډي لاین دی دلته چې تاسو دا کوم بلو لاین وینئ دا ته د مکډي لاین وایي دوستانو په دې ځای کې تاسو کولی شئ د دې کلر چینج کړئ زه د دې کلر نه چینجوم فقط به لږ دغه کمه تکنیس به لږ پورته کړم او دا بل چې دی د سیګنل لاین دی دوستانو دا کوم ریډ لاین چې تاسو وینئ دوستانو کیدای شي دلته د بلو لاین وي یا په بل شکل سره وي ستاسو په ټریډینګ ویو کې یا په بل ځای کې چې تاسو د چارت راخلاص کړی وي دوستانو نو کولی شئ د دې کلرونه دلته چینج کړئ دا د سیګنل لاین دی دوستانو او د دې کلر هم دلته کولی شئ چینج کړئ او دا بل د زیرو لاین د کوچنی لاین په دې مابینځ کې دوستانو کیدای شي تاسو ته نشو معلوم دا زیرو لاین هم که غواړئ پرېږدئ او که غواړئ وارې ورکولی شئ په انپوټ کې هم دوستانو موږ دلته تغیرات نه راولو فقط او فقط تاسو د دې دغه وګورئ د فاست لینت او سلو لینت دلته لرو دوستانو یعنې ځینې خلک د بلو لاین ته چې مکډي لاین دی فاست لاین هم وایي چې دا زموږ فاست لاین دی تیز لاین دی او دا کوم ریډ لاین چې دی دوستانو چې د سیګنل لاین دی دې ته سلو لاین هم ویل کېږي نو راځو اوس ګورو چې څنګه کولی شو د مکډي څخه موږ استفاده وکړو او څنګه کولی شو د دې پر بنا باندې ټریډ واخلو دوستانو که چېرې تاسو غواړئ په مکډي کې ټریډ واخلئ نو یوازې د مکډي پر بنا باندې هېڅکله ټریډ مه اخلئ کوشش وکړئ د دې سره نور کنفرمیشن استعمال کړئ یعنې کولی شئ د دې سره نور انډیکیټران او یا هم پرایس اکشن SMC د هر شي څخه چې تاسو کار اخلئ خپل استراتیژي مطابق کولی شئ دې څخه کار واخلئ په دې کې مین شی دوستانو چې زیات ټریډران د هغه څخه استفاده کوي د کراس اوور دی کراس اوور هم عیناً هغه کراس اوور دی چې څنګه مو په EMA انډیکیټر کې تاسو ته ویلي وو دوستانو خو هغه کې چې و دوستانو موږ کوم MA لاینونه چې هغه موږ خپل په خوښه سره انتخابوله یعنې موږ خپل په خوښه سره هغه د MA کوم لینت یې و هغه موږ انتخابوي خو دلته چې دی اتوماتیک انتخاب شوی دی نو د دې لارې څخه موږ کولی شو په دې کې ټریډ واخلو نو دلته هم تاسو وینئ کله چې دوستانو دا بلو لاین کراس اوور وکړي د دې ریډ لاین څخه نو دلته موږ ویلی شو چې موږ کولی شو د دې ځای څخه لانګ ولاړ شو یا هم ویلی شو چې چانس د دې شته چې د دې ځای څخه دې بازار پورته ولاړ شي په دې ځای کې تاسو وینئ دوستانو دا کوم بلو لاین چې دی دا ریډ لاین یې کراس اوور کړی دی په همدې ځای کې تاسو وینئ دلته په دې ځای کې کراس اوور شوی دلته نو کولی شئ چې تاسو د دې ځای څخه ټریډ واخلئ دوستانو نو اوس که چېرې تاسو دلته غواړئ ټریډ واخلئ د دې کراس اوور په وجې سره دلته کولی شئ تاسو لانګ ټریډ واخلئ په همدې ځای کې او په دې شکل سره تاسو کولی شئ خپل سټاپ لاس کړئ او د ټارګټ لپاره تاسو کولی شئ 1:2 پر خپل ټارګټ په صحیح توګه سره کښېږدئ د دې ځای پر تاسو وینئ دوستانو ستاسو 1:2 ټارګټ په دې ځای کې 2.3 پورې پوره شوی دی همدا شکل کولی شئ دوستانو دا خو یو کراس اوور په اپ ټرند کې و تاسو کولی شئ په ډاون ټرند کې هم کراس اوور یا کراس ډاون وګورئ چې په دې کې به زه یو اگزامپل تاسو ته درکړم چې په کراس ډاون کې په څه شکل سره دوستانو دی ډاون راغلی دی په دې ځای کې به زه اگزامپل درکړم دوستانو په همدې ځای کې تاسو وینئ زه به دا لږ غټ کړم په دې ځای کې چې دا کوم بلو لاین دی او کله چې بیا دوستانو دا بلو لاین
کراس اوور ډاون وکړي یا کراس ډاون وکړي دوستانو دې ته کراس اوور وایي ځینې کراس ډاون ورته وایي یعنې دا بلو لاین چې کله کراس ډاون وکړي د دې ریډ لاین څخه یعنې لکه په دې ځای کې چې کړی دي بیا موږ ویلی سو چې چانس د دې شته چې د دې ځای څخه د مارکیټ ډاون لاړ شي یعنې په دې ځای کې کړی دي په دې ځای کې د کراس ډاون کړی نو موږ کولی سو چې د دې ځای څخه شورټ واخلو اوس که چېرې دلته موږ غواړو ټریډ واخلو دلته شورټ ټریډ راځي په همدې ځای کې موږ کولی سو چې د شورټ ټریډ واخلو په دې ځای کې خپل سټاپ لاس کښېږدو او د دې ځای پورې خپل ټارګېټ کښېږدو شو دا خو یوه طریقه سوله دوستانو چې موږ کولی سو په میکډي کې ټریډ واخلو او بل او یا هم د میکډي د لارې موږ معلوم کړو چې بازار بولیش دی یا بیریش دی بله طریقه دا ده دوستانو چې په دې کې موږ ډایورجنس لرو دوستانو ډایورجنس ویل کېږي و توفیر ته دوستانو که چېرې تاسو زموږ د RSI انډیکیټر ویډیو کتلې په هغه کې موږ د ډایورجنس په اړه وضاحت ورکړی خو په دې ویډیو کې به هم تاسو ته وایم ډایورجنس ویل کېږي توفیر ته دوستانو توفیر یعنې کله چې پرایس یوه طرف ته روان او دا کوم زموږ انډیکیټر چې دی هغه موږ ته بل طرف ته انډیکیټ راکوي یعنې لکه دلته چې تاسو وینئ پرایس چې دی په دې ځای کې دوستانو ډاون روان دی دلته تاسو وینئ لوور لوی جوړه کړې ده او که چېرې تاسو و دې میکډي ته متوجه سئ د لوور های جوړ کړی دی یعنی میکډي موږ ته وایي دوستانو زموږ انډیکیټر موږ ته دا وایي چې پرایس لوړ ځي خو دلته که چېرې موږ کینډلانو ته وګورو پرایس ډاون روان دی نو په دې ځای کې ډایورجنس راځي ډایورجنس یعنې توفیر راغلی نو په دې ځای کې موږ څه کوو دې ته یو بولیش ډایورجنس وایي ځکه موږ خپل انډیکیټر چې موږ ته کوم څه وایي دوستانو موږ پر هغه طرف باندې چې شي ټریډ اخلو نو دلته موږ ته انډیکیټر وایي چې زه بولیش یم نو دې ته بولیش ډایورجنس ویل کېږي په دې شکل سره تاسو کولی شئ په دې ځای کې یو بولیش ټریډ واخلئ او همدا شان تاسو کولی شئ د دې ډایورجنس وروسته دلته کراس اوور وګورئ په دې ځای کې کراس اوور هم راغلی دی دوستانو بولیش ډایورجنس هم دی نو په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې ټریډ واخلئ د لانګ دپاره په همدې ځای کې او خپل ټارګېټ دلته سټاپ لاس کښېږدئ او دلته کولی شئ خپل ټارګېټ کښېږدئ نو که چیرې دوستانو تاسو هم ډایورجنس او هم کراس اوور یو ځای دوستانو په میکډي کې استعمال کړئ نو تاسو به ډېر ښایستې انټریانې راځي دلته به راسو یو بل مثال به دوستانو زه تاسو د بیریش ډایورجنس ته هم درکړم د بیریش ډایورجنس او همدارنګه د بریک د کراس ډاون دپاره یو بیریش ډایورجنس او هم کراس ډاون یو ځای مثال به تاسو ته درکړم ښه دوستانو دلته به بل مثال درکړم د بیریش ډایورجنس ته چې دلته د میکډي او د پرایس سره مابین کوم ډایورجنس راغلی دی دوستانو تاسو وینئ پرایس هایر های جوړ کړی دی دا یو های دی دا بل های دی یعنې پرایس قیمت لوړ ځي او که چېرې تاسو میکډي ته وګورئ میکډي هایر لو جوړه کړې ده په دې ځای کې دوستانو یعنې د میکډي موږ ته وایي چې قیمت ډاون ځي خو پرایس کې که موږ وګورو هایر های دی نو په دې ځای کې راځي بیریش ډایورجنس نو دلته چې څنګه چې زموږ انډیکیټر موږ ته انډیکیټ کوي چې قیمت ډاون ځي نو په دې ځای کې موږ کولی سو یو شورټ ټریډ واخلو همدارنګه دلته موږ وینو چې دلته کراس ډاون هم راغلی دی دا کوم بلو لاین چې دی دوستانو هغه کراس ډاون کړی دی د ریډ لاین څخه په دې ځای کې تاسو وینئ کراس ډاون هم راغلی دی نو دلته تاسو کولی سوئ چې د ځان لپاره یو شورټ ټریډ واخلئ او په دې ځای کې تاسو کولی سوئ چې په دې ټریډ کې ګټه وکړئ په دې حساب سره نو تاسو دا دې وینئ چې په دې ځای کې زموږ تر څو پورې تر 1:66 پورې چې شوی دی ریشیو یې راپوره کړې ده دوستانو د میکډي ویډیو نور ډولونه دوستانو ځینې نور ټریډران د دې څخه په نورو شکلو سره هم استفاده کوي دوستانو او هغه څه چې مهم دوستانو په میکډي کې هغه څه چې زیاتره ټریډران استفاده ځینې کوي هغه ټوله ما تاسو ته وویله چې یو په دې کې ډایورجنس دوستانو بولیش او بیریش ډایورجنس راځي د هغه څخه تاسو کار اخیستی سي او همدارنګه بل شي چې په دې کې و هغه د کراس اوور و دوستانو چې دا دواړه مهم موضوعګانې وي او نور څه هم شته په دې کې ځینې انسانان د دغه کوم هیسټوګرام چې دې ته هم ګوري چې دلته کله د هیسټوګرام ډېر سي یا لږ سي خو خیر هغه زما لپاره مهم نه دي دوستانو نو په دې کې چې ویډیو مو خوښه سوې وي نو د همداسې معلوماتي ویډیو دپاره کولی شئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ شیر کړئ خپل دوستانو سره ښه وخت ولرئ ښې چارې